Granu zdăcăuncu de taximocat mutabic de iulăsăm tulgi de fizic de mazmun nobat rarăsidale dai. Po tir sat kimo de cuup muhemu belgu laca de jazibe cua de esteca cua او جنو نور کو باندې بحث کړی وو د کو بازي ډولونه با د دې کتاب په جنو نور برخو کې هم ولوستل شي جن د کو بازي ډولونه لکه مقناطیسی کو بریکنایی کو دا تاسو په لسم ټولګي کې لوستلې وي د عدالت کو هم دې ترتیب سره ارتجایی کو دا په د همدې ولسم ټولګي فزیک او یا ارتجایی کو په ښه تفصیل سره د دولسم ټولګي په فزیک کې مطالعه کیږي نن د کتاب مطابق یوه بله موضوع چې هغه مطلقی قوی دي په دې باندې خبرې کوو مطلقی قوی مطلقی یا غیر موازی قوی مطلقی یا غیر موازی قوی تعریف داسې کوو چې دوا یا څو قوې چې د جسم پر یوه نقطه باندې اغیزه وکړي مطلقی قوې بلل کیږي یا په بل عبارت دوا یا څو قوې چې د جسم پر یوه ټکی باندې اغیزه وکړي داسې چې د قوو د اغیزې خطونه یو د بل سره موازی نه وي بلکې په یوه نقطه کې تقاطع کړي وي دغو قوو ته مطلقی یا غیر موازی قوې وایي دوه یا څو قوې چې د جسم پر یوه نقطه باندې اغیزه وکړي د اغیزې خطونه یعنی ویکتورونه یې سره موازی نه وي او په یوه نقطه کې تقاطع کړي وي دغه ډول قوو ته مطلقی قوې ویل کیږي په دې ډول فرض کړئ دا یو جسم دی په دې جسم باندې دوه یا څو قوې اغیزه کوي فرض کړئ په دې جسم کې دا جسم کې موږ دوه یا درې رسۍ یا پړي اچولې دي فرض کړئ یوه قوه یا یوه رسۍ دا جسم دې خواته کش کوي دا قوه په اپیو باندې ښیو یوه بله قوه دلته عمل کوي دا د اپ دوه قوه شوله یوه بله قوه جسم دې لوري ته کش کوي یا قوه دې جهت باندې واردیږي دا د اپ درې قوه ده دغه درې یا دوه یا زیاتې قوې چې د جسم په یوه نقطه باندې اغیزه کړې وي دې ته مطلقی قوې ویل کیږي یعنی قوې د او په نقطه کې متقاطع دي یا ټولو قوو د او په نقطه کې ملاقات کړی یا سره یو ځای شوي دي نو دغه ډول قوې چې د جسم پر یوه ټکي باندې اغیزه وکړي مطلقی قوې ورته ویل کیږي کله چې پر یوه جسم باندې دوه یا څو قوې یا د قوو یو سیستم عمل کوي نو په دې وخت کې یوه محصله قوه رامنځته کوي یعنی موږ کولی شو چې دغه ټولې قوې په خپلو منځو کې سره یو ځای کړو او د یو ځای کولو څخه یې محصله قوه یا مجموعي قوه ترلاسه کړو دغه د دې محصله قوې مقدار او لوری په دوه طریقو باندې پیدا کولی شو کله چې د جسم پر یوه نقطه باندې دوه یا څو قوې یا د قوو یو سیستم عمل وکړي نو یوه محصله قوه رامنځته کوي چې د دغه محصله قوې مقدار او لوری په دوه طریقو باندې پیدا کولی شو یو په هندسی توګه په هندسی توګه یا په دې طریقه کې د ویکتورونو له قواعدو څخه
کار اخیستل کیږي. تاسې په لسم ټولګي کې د وکتورونو جمع کول په هندسي توګه یعنی د مثلث طریقه او د متوازی الاضلاع طریقې لوستلې وي. په همغه ترتیب باندې کولی شو چې محصله قوه ترلاسه کړو، یو په هندسي توګه او بل په الجبري یا حسابي توګه، چې په دې کې د یو فارمول څخه کار اخیستل کیږي یا د الجبري قواعدو او فارمول څخه کار اخیستل کیږي چې وروسته به بیا فارمول څرګند شي. یعنی مون کولای شو چې محصله قوه په دوو طریقو باندې پیدا کړو، یو په هندسي طریقه چې په دې طریقه کې د وکتورونو له قواعدو څخه ګټه اخیستل کیږي، بل په حسابي طریقه یا د فارمول په واسطه چې په دې کې د الجبري قواعدو یا یو ځانګړي فارمولونو څخه کار اخیستل کیږي. خو مخکې له دې څخه چې دوو طریقو ته راشو، اول باید محصله قوه وپیژندل شي. محصله قوه څه ته ویل کیږي؟ محصله قوه یا ریزلتانت، محصله قوه داسې تعریف شوې ده، پر یوه جسم باندې د ټولو عمل کوونکو قوو وکتوري مجموعې ته محصله قوه ویل کیږي. پر یوه جسم باندې د ټولو عمل کوونکو قوو وکتوري مجموعې ته محصله قوه ویل کیږي. یعنی کله چې پر یوه جسم باندې مختلفې قواوې عمل وکړي، لکه اف یو او اف دوه، دوه قوې دي د منځ کې د الفا یوه زاویه جوړه کړې ده، دغه دوې قوې پر جسم باندې اغیزه کوي، محصله قوه د اف یو او اف دوه د قوو وکتوري مجموعې ته ویل کیږي. یعنی محصله قوه دا معنا نه لري چې د اف یو قوه او د اف دوه قوه سره جمع کوي، یا محصله قوه هر وخت د عمل کوونکو قوو د مجموعې سره مساوي نه وي، یوازې هغه وخت کې محصله قوه د اف یو او اف دوه قوو یا د عمل کوونکو قوو له مجموعې سره مساوي وي، کله چې عمل کوونکي قوې یو له بل سره موازي او همجهت وي، وروسته بیا د قوو د محصلې په فارمول او حالتونو کې ورباندې خبرې کوو. محصله قوه چې ده، دا په مختلفو علامو باندې ښیي، زیاتره د آر په توري باندې ښیي، یا محصله قوه په سیگما اپ باندې ښیي، ځکه محصله قوه د عمل کوونکو قوو یوه وکتوري یا یوه الجبري مجموعه ده، او یا محصله قوه په ځینو کتابونو کې په اپ نیټ سره ښودل کیږي، په دغو علامو سره، په آر، سیگما اپ او اپ نیټ، په دې علامو یا سمبولونو سره محصله قوه ښودل کیږي. محصله قوې معنا دا نه ده چې محصله قوه د دواړو قوو له مجموعې سره مساوي وي. فرض کړئ دا یو جسم دی، په دې جسم باندې دوو قوو اغیزه کړې ده، فرض کړئ د اف یو قوې مقدار مساوي دی لس نیوټنه، او د اف دوه قوې مقدار مساوي کیږي له اوه نیوټن سره. په دې شکل کې آر یا محصله قوه څومره ده؟ درې نیوټن ده. دا چې څنګه درې نیوټن لاسته راځي په دې باندې بیا وروسته خبرې کوو. یا فرض کړئ دلته یو جسم دی، په دې جسم باندې دوې قوې عمل کوي، یوه د اف یو قوه پنځه نیوټنه ده، بله د اف دوه
قوه ده فرض کړئ د اپ 2 د قوې مقدار 12 نیوټن ده د قوې په منځ کې 90 درجه زاویه ده د دې قوې محصله ار مساوي 12 نیوټن کیږي دا چې څنګه 12 نیوټن تر لاس ته راغلی دی په دې باندې بیا وروسته خبرې کیږي یا په دې ځای کې یو جسم باندې دوی قوې اغیزه کوي د اپ یو د قوې مقدار 3 نیوټن دی د اپ 2 قوې مقدار 6 نیوټن دی په دې حالت کې آر یا محصله قوه نه نیوټن ده یعنی یوازې هغه وخت کې محصله قوه د عمل کوونکو قوو د مجموعې سره مساوي کیدای شي کله چې عمل کوونکي قوې یو له بل سره موازي او هم جهت وي لکه دلته د اپ یو او اپ دوه قوې یوې بلې ته موازي او هم جهت دي 3 نیوټن او 6 نیوټن محصله قوه یې د دوی د مجموعې یعنی 3 نیوټن جمع 6 نیوټن مساوي کیږي له 9 نیوټن سره خو په نورو حالتونو کې بیا محصله قوه د عمل کوونکو قوو له مجموعې سره مساوي کیدلای نشي په دې باندې بیا وروسته په مثالونو کې کار کوو اوس راځو د محصلې قوې د پیدا کولو طریقې چې مخکې مو نمونه واخیستل هندسي او حسابي طریقې یا الجبري طریقه ده الف راځو د محصله قوې پیدا کول په هندسي طریقه د محصله قوې پیدا کول په هندسي طریقه په لسم ټولګي کې مو لوستلی و چې د وکتورونو محصله په مثلثي طریقه او د متوازی الاضلاع په طریقه پیدا کولی شو نو دلته هم په هندسي طریقه کې دوه طریقې لرو یو د انتقال طریقه ده د انتقال طریقه یا مثلثي طریقه ورته وایي او دویمه د متوازی الاضلاع طریقه ده په دې دوو طریقو سره کولی شو چې د مطلقی قوو محصله لاسته راوړو د انتقال په طریقه کې قوې داسې انتقالیږي چې د هرې دویمې قوې د وکتور مبدا د اولی قوې د وکتور پر انجام باندې منطبق شي فرض کړئ دا د اپ یو قوې وکتور دی د اپ یو قوه ده په دې پسې د اپ دوه د قوې اپ دوه قوه رسموو یا د اپ دوه د قوې وکتور رسم کوو دا د اپ یو قوه اپ دوه یعنی د اولی قوې د وکتور انجام او د دویمې قوې د وکتور مبدا به یو پر بل باندې منطبق کیږي بیا د اولې قوې مبدا او د وروستۍ قوې د وکتور انجام یو له بل سره وصل کوو له دې څخه محصله قوه لاسته راځي دا د آر محصله قوه ښیي یا دا سیګما اپ راښیي که همدغه دوې قوې اوس د متوازی الاضلاع په طریقه باندې سره جمع کوي د متوازی الاضلاع په طریقه وو د قوو وکتورونه داسې انتقال کوي چې د دواړو وکتورونو مبداوي یو پر بل باندې منطبق شي دا د اپ یو قوې وکتور دی د اپ دوه د قوې وکتور باید د اپ یو قوې له انجام څخه له مبدا څخه پیل شي د دواړو وکتورونو مبداوي باید یو پر بل باندې منطبق شي دا فرض کوي د اپ دوه د قوې وکتور دی بیا د اپ یو قوې د انجام څخه د اپ دوه قوې لپاره یو
موازی رسمو او د اپ 2 د ویکتور لانجام څخه د اپ یو لپاره یو موازی رسمو په دې سره یو متوازی الاضلاع جوړیږي په دې متوازی الاضلاع کې بیا یو کوتر رسمو کوتر داسې رسمو د دې دغه منځ کې چې کوم د متوازی الاضلاع کوتر حاصل شو دا به د محصله قوې دا محصله قوه راښیي چې مبدا یې د قوو په مبدا کې واقع ده او انجام یې هغه مقابل لوري ته واقع وي دا د آر ویکتور د اپ یو او د اپ دوه قوو محصله څرګندوي نو په دې دوو طریقو سره کولی شو چې د قوو محصله پیدا کړو بل یو قاعده په کتاب کې ذکر شوې ده د محصله قوې په اړه یو قاعده په نظر کې نیسو د محصله قوې مقدار په کومو عواملو پورې تړلې ده د محصله قوې مقدار د محصله قوې مقدار په کومو پیکتورونو پورې اړه لري د محصله قوې مقدار دا په دوه پیکتورونو یا عواملو پورې اړیکه لري یو د عمل کوونکو قوو په مقدار پورې د عمل کوونکو قوو او مقدار پوری یعنی هر څومره چې د عمل کوونکو قوو مقدار لوی وی یا زیات وی په هماغه اندازه به محصله قوه هم زیاتیږي د بیلګې په توګه دوه قوې دي د اپ یو قوې مقدار فرضاً درې نیوټنه وي د اپ دوه قوې مقدار پنځه نیوټنه وي او په منځ کې شپېته درجې زاویه جوړه شوې وي فرض کړئ موږ د دې قوو محصله پیدا کړله محصله یې فرضاً اووه نیوټنه کیږي اوس که د زاویې مقدار ثابت وساتو یعنې زاویه همغه شپېته درجې وي د اپ یو او اپ دوه قوو مقدار ته تغییر ورکړو نو له دې سره به په مستقیم ډول محصله قوه هم تغییر وکړي فرض کړئ د اپ یو قوه مو زیاته کړله محصله قوه هم ورسره زیاتیږي د اپ دوه قوه مو زیاته کړله محصله قوه هم زیاتیږي یا مو دواړه قوې زیاتې کړلې یا مو محصله به زیاته شي یا مو دواړه قوې کمې کړلې محصله قوه به هم کمیږي د مثال په توګه د اپ یو قوه مو د درې نیوټن پر ځای څلور نیوټن کړله اپ دوه هم دغه پنځه نیوټن وښیي زاویه ثابته دلته به پام کې نیسو همغه شپېته درجې نو حتما به په دویم حالت کې محصله قوه د اووه نیوټن څخه زیاتیږي نو د محصلې قوې مقدار چې دی دا په دوو پیکتورونو پورې تړلی دی یو د عمل کوونکو قوو په مقدار پورې اړه لري دې سره مستقیم اړیکه لري او دویم د قوو ترمنځ زاویه پورې اړه لري د قوو ترمنځ زاویه پورې محصله قوه اړیکه لري چې له دغې زاویې سره د محصله قوې مقدار معکوسا متناسب ده یا معکوسه اړیکه ورسره لري یعنی هر څومره چې د دوو مطلقي قوو په منځ کې زاویه لویږي نو محصله قوه به کوچنۍ کیږي یا هر څومره چې د دوو مطلقي قوو ترمنځ د زاویې مقدار کوچنی شي محصله قوه به لویږي د دې دوهمې خبرې د ښه وضاحت په خاطر یو څو شکلونه په نظر کې نیسو فرض کړئ د اپ یو قوه ده د دې مقدار درې نیوټنه وښیي او دلته د اپ دوه یوه قوه لرو اپ دوه د اپ دوه د قوې مقدار فرض کړئ چې د اپ دوه قوې مقدار مساوي دی له
څالور نیوټن سره. زاویه مثال د قوو په منځ کې څلوېښت درجه ده. معاصله قوه د شکل د متوازل اضلاع په طریقه پیدا کوو. د اپ دوه د قوې له څوکې یا انجام څخه د اپ یو لپاره موازي او د اپ یو د قوې له انجام څخه اپ دوه ته یو موازي رسموو. یوه متوازل اضلاع لاسته راځي. په دې متوازل اضلاع کې به یو کوتر رسم کړی. دا یو کوتر شولو. دا کوتر موږ ته محاصله قوه راښیي او آر یو باندې خیو. دا ځل د قوو مقدارونه ثابت په پام کې نیسو. قوو مقدارونه ثابت دي، یعنی د اپ یو قوه مو په خپله اندازه باندې رسم کړې ده. هماغه درې واحده قوه ده. زاویې ته تغییر ورکوو. فرض کوي زاویه لویوو، زاویه مو لویه کړله، دا د اپ دوه قوه شوله. متوازیل اضلاع بشپړ کوو. د اپ دوه د قوې له انجام څخه یا څوکې څخه د اپ یو لپاره موازي او د اپ یو له انجام څخه اپ دوه ته یو موازي رسم کوو. دلته به محاصله قوه لاسته راشي. دا محاصله قوه په آر دوه باندې ښیو. څرنګه چې د قوو ترمنځ زاویه لویه شوله، نو د آر دوه محاصله به نسبت آر یو ته کوچنی وي، ځکه چې زاویه لویه شوې. یا زاویه نوره هم لویه کړی، د اپ یو قوې مقدار هماغه اندازه باندې ثابت دی، درې نیوټنه. د اپ دوه قوه هماغه اندازه لري. دا د اپ دوه قوه ده، مقدار یې څلور نیوټنه دی. متوازی الاضلاع بشپړ کوو. د اپ دوه قوې له انجام څخه اپ یو ته او د اپ یو قوې له انجام څخه اپ دوه ته موازی رسمو. یوه متوازی الاضلاع تشکیلیږي. په دې متوازی الاضلاع کې به داسې یو کوتر رسم کړی. دغه کوتر محاصله راښیي. مینه د شکلونو څخه په اسانۍ ښکاري چې څومره چې د قوو ترمنځ، فرض کړئ دلته زاویه نوي درجې وښیي، دلته زاویه فرض کړئ چې یو سلو دیرش درجې ده، څومره چې د قوو په منځ کې زاویه لویږي، محاصله قوه کوچنۍ کیږي. یعنی په لومړي سر کې الفا یو زاویه د الفا دوه څخه او د الفا دوه زاویه له الفا درې څخه کوچنۍ ده، خو محاصله د زاویې له لویوالي سره کوچنۍ شوې ده. یعنی لومړۍ محاصله آر یو دا به لویه وي یا زیاته به وي له دویمې محاصلې څخه، او دویمه محاصله به نظر دریمې محاصلې ته لویه وي. نو د دې قاعدې څخه لنډ هدف دا و چې د دوو مطلقي قوو محاصله په دوو ماده دوو مطلقي قوو د محاصلې مقدار په دوو شیانو پورې اړه لري. د عمل کوونکو قوو په مقدار پورې تړلی، او بل د هغې زاویې په پراخوالي یا وسعت پورې اړه لري کومه زاویه چې د مطلقي قوو په منځ کې جوړیږي. څومره چې د مطلقي قوو په منځ کې زاویه لویږي، نو محاصله قوه به کوچنۍ کیږي. هر څومره چې د مطلقي قوو په منځ کې زاویه کوچنۍ کیږي، نو محاصله قوه به ورسره لویږي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د فزیک درس تر همدې ځایه پورې و. په راتلونکي ساعت کې به د قوو د محاصلې پیدا کول په الجبري طریقه چې یو مهم فارمول پکې لرو، پر هغې باندې به بحث کیږي. مننه.